څومره مو زړه غواړي چې ځان وګټو، بل وګټو، یو یې وګټو او چې ټول وګټو، خو اوس په څه حال یو؟ موږ بایللي وګړي یاستو، ځکه چې د ګټلو لپاره مو غلطه لار په مخ کې نیولې، د بل څیرل، د بل لاندې کول، د بل او دا ټول هم په دې نامه چې بل لاره ته برابروو. راته کړی وای غواړې څه سي؟ غټ، لوی، امیر الممالک. دی امیر الممالک آیا کولی شي د جنت یو موټی خوشحالي ترلاسه کړي؟ غواړي غټ شي، په تن وپړسېږي، تر ډایناسور او هر بل زنده جانه غټ شي، خو بیا یې څه؟ په څه ارزي؟ سره او شنه چې د ټولې دنیا د ټولو خزانو کلید ستا په واک کې وي، ته د خدایي رڼا یو ستوری ورباندې اخیستلی شي، پیرودلی شي، نو څه شول؟ یو مخ بایلات ده، تر هغو چې مینې ته مخه کوي. په مینه کې ته له ځانه نیولې، بیا تر شاوخوا او بیا تر کلي کوڅې او ښارو، وطن او وطنونو پورې غوړېږي، زیاتېږي، تیتېږي. مینه بل څه کوي؟ دغه اوس یوه ژمنه وکړه له ځان او یوه ژوندي سره، له ټولې هستۍ سره، چې زه مینه کوم. په دې کار سره تا څه وکړل؟ تا له ټول حیات سره، له ټولې هستۍ سره، له ټول حقیقت سره د دوستۍ تړون لاسلیک کړ. هغه څه چې بشر یې هیڅ کله په یاد نه لري او هیڅ کله ممکن او شون یې نه ده چې د دنیا کوم سردار د بري دې کچې ته ورسیږي. نو مینه ته ولې مخه نه کوو؟ ځکه وایم چې مینه زور کار ده او زړور کار ده، او لویه دا چې له ځانه پیلېږي. اول به ځان ته غېږه ورکوي او بیا به ټول حیات ته غېږه خلاصوي، او بیا به یو مخ د دغه ټول حیات څښتن ته ځان په مینه ډالۍ کوي. دغه د هغه تقدیر چې په زړونو کې مو ویده ده، خو راویښول غواړي، او د راویښولو لارې هم ټوپ و ټوپک و بم نه ده، فقط مینه کول دي. رښتیا چې مینه د آګاهۍ قیامت ده. راځئ چې په دې قیامت سره یو مخ ژوند خپل کړو.